ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين صدق الرحمن علم القرآن خلق الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في ولا تخسر الميزان والأرض وضعها للأنام
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء قدر مندو تاسو د دوانو کاریانو صاحبانو دا خپل صورتونو تاسو وره در ماشاءالله چې لفه کول ډېر ځت هسته غل ورکړي ډېر خپل आवाज ورکړي مې زمما په سیمه چې کله د غشا زلمی روټو کیږي او د आवाज دونه خپل شي نو هغه لاړ شي گیتار راوالي غره باب راوالي هغه سیزونه شروع کی چې هغه زمما کلتور نه دی هغه زمما دین نه دی هغه زمما مذهب نه دی هغه التا غانا بجانه شروع کی هغه پای باندې پیسې ګټل شروع کی کیونکی الله پاک ولا आवाज دونه خپل ورکړي چې دغه غواس خرسي نو الله پاک دې دوه له دونه خپل आवाज ورکړي چې د دې د आवाज انسان مته شکی کله چې دوی سبق وي خو دوی د دین لار اختیار کړي د دوی د مذهب لار اختیار کړي چې زمما نه خو بل بچي چې دغه متاثر شي هغه د دین لار ته لاړ شي غزما هغه لار ته لاړ شي کم چې د هغه جان په هسته کې دا جهان هم هغه جهان هم اخر کې یو پیر بیا د دوه ورځو ډیر زیات شکریا سپیغام ورکړه نو زمون پیغام او ټول راول ټول مسلمانانو ورونو ته غدا دي چې خپل منس کې مینا محبت اتفاق او اتحاد دا ساتل پکار دي ځکه الله فرمایي په قران کې انما المؤمنون اخوه فاصلحوا بين اخويكم ټول مؤمنانو دا خپل کې دا رونه دي ټول مؤمنان دا خپل کې رونه دي او کچر ته بل فرض چې منس کې تضاد راغی چې منس کې خبر یې تر راړي نو فاصلحوا بين اخويكم تاسو اصلاح کوئ واتقوا الله لعلنا يريكم لعلكم ترحمون الله وتاسو باندې رحمو کې بل پیغام زما د نوجوانانو ته خاص کر او بیا ټول امت ته اغدا دی چې درځي با صحیحه د ژوند تاسو علما ته ورکوي تاسو د دین درسونو کې کینې د قران درس کینې کچرته د قران ترجمه کیږي د قران درس کې قران او حدیث بیانېږي اغه ته کینې ان شاء الله دا غي مثال داسې دی لکه وخت په وخت بوټي ته چې لکه وب ملاويږي او پای باندې تازي نو دې سره ان شاء الله زمو ایمان تازه کیږي او الله فرمای انما المؤمنون اذا ذكر الله وجلت قلوبهم مؤمنان انما المؤمنون الذين اذا ذكر الله وجلت قلوبهم مؤمنان اغه کسان دي کله چې د الله تلاوت کیږي نو د دې زړونه دایریږي وجلت قلوبهم د دې زړونو کې ایره پیدا شي او د دې زړونه په دې باندې اخوځيږي نو ان شاء الله ټول مؤمنان ته زمونږ ټول امت ته دا پیغام دی اول پیغام د مینې محبت او د اتفاق او اتحاد خپل منځ کې دویم پیغام دا دی چې علما سره ناسته پاسته ښه صحبت انسان ښه طرف ته بوزي انشاءالله نو کوشش دکه پکار دی زما خو د خپل ملګرو ته او دا کوم چې زمون خویندې دي څومره زمونږ مشران دي کشران دي خاص کر په دې کې زمونږ دا کوم مشران دي والدین مور او پلار دي ته زما یو پیغام دا دی چې تاسو د خپل کشران خپل بچي کغه ستاسو لوریان دي یا ستاسو بچی دي الکان دي ټول تاسو د مدارس سره روان دي کې او د مدارس سره ورشي دي قران او حديث نه خبر شي او د دې ذکر کې او په دې باندې عمل وکي او په دې کې هیڅ قسمه سختی نه ده پکار په دې مدارسو کې هم او د ک شانتي د کور طرف هم بلکې والدینو ته پکار چې خمینو محبت سره د خپل بچی د کور طرف تربیته کی او بیا د ک شان مدارس ته راولي او بیا په مدارس کې مستازان دي زمونږ ملګری دي خواغو استادان دی یا قرای کرام دی یا علماي کرام دی اغوی تم پکار دی چیرې بالکل دیوالو دی اجتناب کی او سختی دی بالکل پدې مدارسو کې نه کوي پدې مدارسو کې مینو محبت عام کول پکار دی ځکه قران او حديث د مینو محبت سر رسول ډېر اثر لري او ډېر فواید دي اوس قران او حديث دا خو هغه پیغامات دي د الله سبحانه و تعالی کلام دی خبرې دي رسول الله خبرې دي اوس دې کې موږ سختی کوو وال کوو د دې هیڅ فائدې نشته د دې نقصان دی ماشومان متنفر کېږي د دې قران دې زده کړنه په زما یو دوه پیغاماتو چې ګوره یو والدینو ته پکار دی بچو سره خمینو محبت کی د مساجو او مدارس ته راولي او استادانو ته زموږ دا پیغام دی چې دی په مدارسو کې مینو محبت عام کی او د والو او د سزاګانو نه یعنی ماشومان موږ په خپل لیدلې دي چې ډېر ناکار وال خوري دی کله پملا باندې تغمی کله خپل باندې د سیم د دې خپل اسماتي سرماتي
د دې څه فائدو شو دا بچو خلک د مدارسو ته د دین زده کړې لپاره راولي بس دا دوه پیغاماتو جزاکم الله خیر بارک الله شي ښه سوچ لرل چې دی نو دا یو ډېر زیات غټ کار دی تاسو د دواړو د کاري احمد اعظم او د کاري محمد عاطف خبرې تاسو واورېدئ چې ماشاءالله علم سره هغوی دواړه چې دي نو د بی ایس انګلیش سټوډنټان هم دي نو کلته دنیا او آخرت په دواړو باندې چې دي نو کار کوي پیغام یې ډېر ښکلی ورکو پیغام دا دی چې مینه وکړې مینه خوخه کې او مینه خوره کې په دغه پیغام سره خپل رول آیا شجر له ورکې جدت چې چېرته مو سیخات بد ننګیالي اوسې د خپل ځان د خپل چاپېر چپ او د داسې کاریانو صاحبانو ډېر زیات قدر وکړي. والسلام.